Assalamu alaikum. My name is Khan Max and you are watching Khan Max a social agent YouTube channel. कता जमों channel नहीं subscribe करें ना please जमों channel subscribe के और bell icon दबाओ के तीन बार से तासु ता जमों वीडियो दा टुलो ना पहला और ऐसे की तीन अमक के पुंग दे SST वाला वीडियो जो अपलोड कर ले दे देखो दे फाटा या दे न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स दोबारा वो इंशाल्लाह मु मुख्तलिफ नो टीचिंग कैडर्स पोस्ट दोबारा अप्लाई को जब मुझे PhD कारी और CTIT से देता मुझे 12 स्केल दी CT DMO PET TT AT दा मुझे 15 स्केल दी मेल फीमेल्स दोबारा सीट सीधा मुझे एलिमेंटरी सेकेंडरी एजुकेशन KPK तरफ ने अनाउंस हुई थी एक्स-फाटा या न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स दोबारा दी इटा पुत्रु सरा दी 4 दिसंबर 2020 पर मुझे सरा दी अप्लाई लास्ट डेट थे दरखास्तों चाहिए मतलूब दी نو انشاءالله دا موږ سره ایڈورټایزمنت ته د هغه ډیټیل په انشاءالله موږ تاسو ته اوس وړاندې کوو شو کوو دا موږ سره اشتهار دی اشتهار موږ سره د ضلع کوډم په بنیاد باندې دی خو د څوره هم پاټه دی ټولو لپاره امدا شرایط دي سوا دی اپلای نه اپلای دی هرې وی ضلع ولا ځان تک کیدای شي د کوم ایجنسی ولا 4 دسمبر دی پکې د نورو ضلعو ولا مختلف کیدای شي موږ سره نو دا موږ سره د ایټا په ترو باندې د ایټا ترو باندې موږ سره ویب فارم پروت دی په هغه باندې سره کنه تاسو اپلای کوای شئ او جو څوره هم درخواستونه دي یا نامې کې بدلاو دی یا پاتې کې بدلاو دی یا نتایج دي دا ټول بچی کېږي 4 دسمبر نه مخکې فیل کوي که 4 دسمبر نه بعد ته ولا چې ته ډاکومېنټس کلیر کیږي نو هغه به قابل قبول نه وي هغه نتیجه به بیا کنسیډر کیږي نه نو دا موږ سره شرایط دي سی ټي لپاره د تسلیم شوه د یونیورسيټي نه بیچلر ډیګري په سیکنډ ډیویژن کې 19 نه 35 بستا عمر وي د ادارو کې 9 سال 9 مهینې لپاره ټریننګ دی خو دا ټریننګ ورکوي کیږي نه په دې چې موږ سره دا تقرر اهمیت په بنیاد باندې دي د ضرورت په بنیاد باندې دي کنو مهینې ټریننګ ورکوي نه دلته موږ سره ضرورت په سکولونو کې چي کیږي پتی کیږي سی ټي د موږ سره سرټیفاید ټیچر دی هغه لپاره بیچلر ډیګري شو ډي ایم او ډرایینګ ماستر دی هغه لپاره بیچلر ډیګري دي تسلیم شو د یونیورسيټي نه په سیکنډ ډیویژن کې عمر 19 نه 35 ټولو لپاره عمر سره 19 نه 35 دی او پی ای ټي لپاره هم بیچلر ډیګري د سیکنډ ډیویژن تسلیم شو د یونیورسيټي نه 80 لپاره هم څه دی کنه د تسلیم شو د یونیورسيټي نه ماستر ډیګري د عربی کې ضروری دی او کچې ته بیچلر ډیګري وسراوي سیکنډ ډیویژن هغه لپاره بچوي د شهادت د عالمیه نه بچیږي د عالمیه فی العلوم العربیه نه بچیږي د سره سند وسراوي یا به مسره چې ده کنه نور څوره هم اسلامیا د اخینه په سند وسراوي یا وفاق المدارس یا دارالعلوم سیدو شریف یا دارالعلوم چارباغ سوات انداغه دارالعلوم چترال انداغه دارالعلوم درویش چترال انداغه دارالعلوم څوره هم دارالعلوم دي ځاغونه هر هغه دارالعلوم سند بده پیش کوي چې کوم د حکومت طرف نه چي شوی سرټیفاید وي نو که حکومت طرف نه کوم اداره سرټیفاید نه وي هغه ولا سند به قابل قبول نه وي که بیچلر ډیګري وسره نه دغه سندونه به پیش کوي که ماستر ډیګري وسره نه دغه سندونو ضرورت نشته د عربي کې ماستر به کوي اټ مینز عربیک ټیچر دی کاری او کاریا د پاره سره بیچلر ډیګري شرط دی بیچلر ډیګري په چی شي کې دی تسلیم شو د یونیورسيټي نه راخلي او سره د قرات ولا سند پوس ادارې تیر شوی هغه کې به وی ادارې نه د چي کوي قرات ولا سند وسراوي او سی ټي آی ټي د پاره څه ده کنه مو سره سی ټي آی ټي څه ده سی ټي آی ټي سرټیفاید ټیچر ان انفارمیشن ټیکنالوژي هغه د پاره سیکنډ ډیویژن انټرمیډیټ سرټیفیکیټ په کور دی او سره څه ده کنه و یک سال کوم کمپیوټر ساينس یا آی ټي کوم تسلیم شو د بورډ نه بده چې کې ډي آی ټي وغیرہ کوم ډیپلوما وسراوي او سره بو سی ټي یا ای ډي ای ولا کوم تسلیم سرټیفیکیټ او سراوي او کچې دا سرټیفیکیټ هغه کې دي سره نه ویني تقرر نه بعد بو 3 سال کې تن نه د چې کې ای ډي ای اسوسییټ ډیګري ان ایجوکیشن یا سی ټي کوم سرټیفیکیټ ان ټیچینګ بده چې کې حاصلوي او پی ایچ ډی هم سره پی ایچ ډی د لپاره بیچلر ډیګري ضروری ده د تسلیم شوه د یونیورسيټي نه نو دا مو سره وو د دوی ولا نورمال شرایط او سلیکشن شرایط مغه زړه دي 200 مارچ 100 نمبر ایټه پتر باندې 100 قبیلت دوباره دي 100 کوم قبیلت ولدي هغه مو سره 20 نمبر میټریک دي 20 اف سی دي 20 بیچلر دي 20 ماستر دي او 5 B.Ed 5 M.Ed 5 M.Phil 5 PhD دي مو سره ایدي ولا کیلکولیشن میتھډ ډیر آسان دی چې تکلیف ورکې نشته فار ایگزامپل یو کاس ده کنه 700 مارکس اغستی دي او میټریک کې نغاب ضرب مو سره 20 شي میټریک 20 ده او ټوټل مارکس مو سره میټریک ولا څه دي هغه مو سره سوري 1100 دي دا مو سره راغلو 700 مارکس ضرب 20 ها نو موږ سره ضرب 20 راغلو او تقسیم کل 1100
نو موږ سره راغلو دی ولا ټوټل مارکس 12.72 یا 12.73 په راونډینګ کې دا غي دی ولا چې راغلو میټریک مارکس راغلو دا غشه د نور مارکس به دی ولا چې کیږي کیلکولیټ کیږي که چا موږ سره بیچلر وی دی 4 ساله بیچلر وی نه ټوټل مارکس به ډیوایډ کیږي ضرب کیږي 40 سره بیا په ټوټل مارکس باندې تقسیمېږي فار ایگزامپل یو کاس 3000 مارکس اغستی دي په 4000 کې نو 3000 ضرب 40 تقسیم به 4000 دا به دي سره 4 ساله ولا کوم سیستم یا ولا کوم اکیډمیک هغه وځي چا چې ماستر کړی وي هغه ته په ضرب 10 ورکوي کیږي چې ماستر ایجوکیشن کې نشته د B.Ed M.Ed دي نه 5 به B.Ed وي 5 به د M.Ed وي ATT د فرض د کوم عالمیا ولا کوم سند د هغه د ماستر برابر کړل شوی دغه ته په ماستر ولا مارکس ورکوي کیږي هغه نه بغیر د نور سره هم شرط عامه ده یا خاصه ده یا وسره چې ده کنه عالیه ده دغه ولا مارکس بده ته ورکوي کیږي نه او د کوم د عالمیا ولا مارکس د ATT د پر دی بل 14 برابر نوي اون دا غچې څه ده کنه د څوره هم سیټونه دي څوره هم پوسټ دوی د بودی زیلو په ستا باندې چې کیږي میرټ لیست برابرېږي او دا غچې د پرایمري PhD د برابر دي تحصیل په ستا باندې برابرېږي چې د مسله تحصیل وایز ده ټیسټ مارکس او غنه بعد حاصل کړ د مارکس دا به موږ چې کیږي د خپل بنیاد باندې میرټ جوړیږي فار ایگزامپل موږ 62 مارکس ټیم کې راغلي 60 مارکس مې اکیډمیک ته 122 مارکس موږ سره چې شوی مو ولا میرټ وو دا غشه بس تاسو ولا میرټ جوړیږي ټیسټ کې 40 مارکس ضروري دي 40 نه کم ولا کاز بچي شوی فیل وی هغه نه کنسیډر کیږي او مارکس ماته زه ته ویلو چې دا کوم ضرب 40 دي خپل بنیاد باندې به مارکس کنسیډر کیږي دي 4 ساله ولا CGPA په بنیاد باندې کنسیډر کیږي تیرې پر هم CGPA په بنیاد باندې کنسیډر کړو نو ډیره غټه مسله جوړه کړې و هم شرایط دي د سوره هم اپلای دی د 2011 ولا کوم اکټ دی هغه په بنیاد باندې وکیږي او چې وا دی PhD نه PhD څه دی هغه به د تحصیل سطح کوم د مثال دی هغه په بنیاد باندې کیږي او دغه CNC چې کوم فاټا دی هغه به هم مستقل دی تحصیل ولوي بلځي ولا کاسته بو PhD ولا اپلای اجازهات نه وي مطلب سنټرل ته صرف سنټرل وی لور ته لور وی او اپر ته برابر اپر وی پکې چې 15 کیلو د نور صورت دي د ټول اوپن دي نو هغه چې کواشي هر یو ته اپلای کواشي هر ځکه د مسره راځي بس د کور ایجنسی ولا هغه دي ته ضروری ده انداغه چې هر ایجنسی ولا دوباره خپل ایجنسی ولا د مثالو CNC ضروری ده دا ټول تکرار د الیمنټ او سیکنډری ایجوکیشن د قانون په مطابق باندې وکیږي او خالص میرټ په بنیاد باندې وي مزور افراد لپاره 2% کوټه د هغه د خپل مزوریا ولا بچی کې میډیکل بورډ کوم سټنډرډ میډیکل بورډ دغه نه سرټیفیکیټ ځان د لپاره راخلي او په دغه شرط باندې چې د معذوري سره هغه د پرایز انجام ده کې مشکل نه جوړیږي کچې ته یو کاز دوره معذور ده فار ایگزامپل هغه نظیر دوره کمزوره ده چې د نخ کاری نه دغه کاز به سره قابل قبول نه وي اقلیت د لپاره 5% هغه کوټه ده انټرویو په وخت کې به ټول اسناد چې کیږي او سره بچی کیږي کوم اوریجنل شناختی وي هغه سره اوریجنل شناختی سره به ټول اسناد ته ول چې کیږي او د میرټ چوره هم میرټ باندې کوم کسان راشي جواب وشي هغه ټول اسناد بچی کیږي ویریفای کیږي هغه ټول ویریفیکیشن ولا خرچه به د امیدوار خپل برداشت کوي فار ایگزامپل مو 400 800 روپے میټریک ته پارا 400 چې 800 روپے د FSC ته پارا کوارډ بورډ ته جمع کړي او 1000 روپے د ډیګری او 700 روپے د ټرانسکریپټ بچا خان یونیورسيټي 400 ته جمع کړي د ویریفیکیشن ته پارا نو داغه خرچه او 1000 روپے مو افیس ته جمع کوي چې دوی دا ډاکومېنټ ځان سره UC الټي ویریفای کی نو داغه خرچه بچي په دغه امیدوار باندې وي انټرویو د واخ باندې انټرویو کارت ته مقرر شي الټي ته بچي او ته مختلف کوم د خرچه مرچي خوراک کو کیا د سیدی کرای مړی ولا خرچه نه دیر کوي کیږي او مقرره وخت یعنی کوم 4 دسمبر د خپل به درخواستونه خامخا جمع کوي نه بعد به چا درخواست قابل قبول نه وي یعنی کوم کاس په اختیار ده نه برنو ناغه کوم کاس اختیار ده هغه ته اختیار ده هغه ټول انټرویو یا نیمه انټرویو چې کی منسوخ کی او د اشتهار نه بعد حکومت په برته طریقه کار یا قانون کې څه بدلاو راغلو نو دا کمیټي به دي خبرې پابند وي چې هغه په دغه مطابق باندې چې کوي اپوینټمنٹ کوي الیمنٹ او سیکنډری ایجوکیشن ته دا حق حاصل د ځای ټول یا سامې کینسل کی هغه سامې باندې کم باندې چې کی کسان برتی کی او ټول تعلیمي اسناد څه د ګورنمنت کوم تسلیم شوی د ادارې دی هغه ولا قابل قبول وي کچو چې دا جلی اسناد پیش کو هغه خلاف قانوني کاروایی هم کیږي او هغه باندې د لپاره سرکاري جوب د لپاره نه اهل تصور کیږي او نامکمل فارم بچیږي منسوخ کیږي او خاص ولا بچیږي اپیل هم نه کنسیډر کیږي دی باندې اپلای باندې ان شاء الله زه ویډیو ته جوړوم ناغه ویډیو کې اپلای کې وستر غلای په چې اپلای کې چې تاسو کمای راغلو
نو بیا به ستاسو ولا درخواست اتوماتیکلی نامکمل تصور کیږي. او انټرویو لپاره په خپل شیډول اناونس کیږي کې به ټول ډاکومېنټس ولا سکروټني کیږي، چیکینګ وکیږي. انټرویو ولا ځان ته خاص نمبر نشته دی. درخواست ولا طریقې کار اپلای د ټول په ایټا ویب سټ باندې موجوده ده او د خالی اسامي ولا تعداد هم په ایټا ویب سټ باندې موجود ده. چا چې نیجی یونیورسيټي یعنی پرایویټ یونیورسيټي نه ډیګري راغستې وي هغه به خپل ډیګري د ایچ سی نه چیک کوي، تسلیم شوه کوي. پېښور های کورټ چیک کړی دی 50 کلونو ولا درخواست سیستم ختم کړی دی، نه دی واجنه 50 کلونو ته اپلای کول ضرورت نشته ده، بس سمپل اپلای دی. موږ سره کوم سکول کې راغله نو کوم سکول تاسو سره نږدې ما کې به تاسو اپاینټمنٹ کیږي. او زنانه امیدوار چې خپل ډومیسایل پیش کوي شي اپلای د لپاره خپل خوند ولا ډومیسایل اپلای کوي نه بیا هغه د خپل خوند ولا کوم نادر کمپیوټرایز نکاح نامه وی هغه پیش کوي. او دا ټول تقرر چې د ارزي بنیادونه د حق په کنټریکټ باندې دی یو کال د لپاره دی نو هغه به ورسته اتوماتیکلی به موږ چکیږي پرمننٹ کیږي. دا موږ سره سیټس ولا ډیټیل د کوم د کوم ایجنسی په بنیاد باندې هغه نه د پرچنار افیس نه موږ سره شیر شوی دی. نو کې موږ سره د میل او فیمیل ولدي د موږ اس اس ټی لیګل اس ټی زو ډاکومېنټ نه پاتې شوی دی. د موږ سره چې دی نورمال اس اس ټی نه دی، موږ سره نورمال دا مختلف دغه پوسټونو ولدي ټیچینګ کیډرز دي. پی اس ټی موږ سره میل 104 دی، فیمیل 62 دی، کاری موږ سره 17 او فیمیل د لپاره 9 دی. سی ټی آی ټی میل 8 دی، فیمیل 4 دی. موږ سره سی ټی میل 26 دی، فیمیل 23 دی. او موږ سره ډي ایم میل 26 فیمیل 22 دی. پی ای ټی فزیکل ایجوکیشن ټرینر زده د موږ سره میل 15 او فیمیل 25 دی. او 83 د موږ سره 33 میل او فیمیل سدي موږ سره 34 دی. دا موږ سره ټوټل د ضلع کوروم ایجنسی په سطح باندې دي 229 سیټونه دی میل دی او 179 سیټونه د موږ سره فیمیل دی. دا غا شیډول د کوم موږ سره دی هغه طرف نه شیر شوی دی د پرچنار نه د موږ سره فیمیل سیټ سی ټوټل 179 سیټس، د موږ سره میل ولا دی 229 سیټس ټوټل. د موږ سره بیسیک پے والا چارت دی 16 سکیل د لپاره 37625 سیلری دی، بیسیک پے 18910 او 18715 الاونسز دی. 15 سکیل والا 30922 دی، 16120 بیسیک پے او 14802 الاونسز دی. او 12 سکیل والا سیلری 24327 دی، 13320 بیسیک پے او 13007 د موږ سره الاونسز دی. امید لرم تاسو ویډیو خوښ شي وي، ان شاء الله ویډیو لایک کړئ، کمنټ وکړئ، شیر کړئ او ان شاء الله آینده د ویډیو پورې ان شاء الله په مخه ښایي. السلام علیکم.